د فیسبوک لاک اکاونټ په مخ کې څنګه بیایي که ستاسو د فیسبوک آی ډي په هغې باندې هم دا لاک لګېدی شي ځکه د زیاتر کسانو په اکاونټ باندې لاک ولګي او هغوی بیا په طریقه باندې نه پوهېږي د دې د وجې نه د هغو آی ډي چې دا خراب شي. لاک د څه د وجې نه لګي اکثر موږ په خپلې آی ډي کې لږه ډېره بدلي وکړو یا پکې د ایمیل نمبر یا زموږ سره فیسبوک پیج د ایډمن په مسله راشي قسمه قسم پکې موږ څه نه څه کار وکړو د دې د وجې نه موږ ته د لاک آپشن چې دی دا راشي او هغه موږ ته وایي په فلاني تاریخ باندې به تاسو په آی ډي باندې چې دی دا به لاک لګي تاسو خپل معلومات چې دی دا وګورئ چې تاسو صحیح ورکړي دي که نه دي ورکړي. نو د دې د وجې نه اکثر زموږ په آی ډي باندې چې دی لاک ولګي خو دا لاک چې دی دا په قسمه قسم طریقو باندې لګي هر سړي ته په جدا جدا طریقه باندې راځي ځکه ځینې کسانو چې دی هغو ټو سټیپ ویریفیکیشن مکمل هر سره چې دی دا کړي نو د هغو کار چې دی هغه بیا په اسانو سره کېږي کومو کسانو چې نه یې کړي نو هغو ته بیا لږ په مشکله باندې چې دی په دې باندې راځي. نو اوس موږ ته لاک چې دی دا لګېدلی لاک لګېدلی دی نو زه درته د دې لاک طریقه ښیم چې موږ ته دا کم لاک لګېدلی که دغه شان تاسو ته ولګي نو تاسو خپله آی ډي چې دا په دې طریقه باندې مخکې پوه شئ او خپله آی ډي د خرابېدو نه چې دی دا بچ کولی شئ. دا اوس موږ چې دی موږ خپل فیسبوک د ځان سره کولاو ګورو ته چې موږ څنګه د خپل فیسبوک د ځان سره کولاو کړو نو اوس کوو زموږ د فیسبوک څنګه کولاو شي کولاو به شي خو دا ډایرکټ چې دی ای د لاک په دې باندې چې دی دا به ولګي دغه شانتې لاک چې دی دا راغی چې لاک راغی دلته کې لیکلی وایي تاسو خپل هر سره چې دی دا وګورئ د کولاوېدو او دغه شانتې خپلې آی ډي نه چې دی دا لاک ختم کړي د خپل اکاونټ نه نو دلته کې بیا دا اودي پټه او سپین لیکل لا کړي دي ګیټ سټارټډ اودي پټه او سپین لیکل چې دی دا به ځان سره تاسو چې دی دا به ځان سره ووایي چې څنګه دغه تاسو ووایي نو تاسو ته ورپسې مخ راشي دلته کې تاسو ته تاسو په اکاونټ سنټر کې کوم اکاونټونه دي که تاسو دا ختموئ زموږ په دې کې چې دی دا یو اکاونټ دی د دغه د انسټاګرام اکاونټ دی نو که ختموئ نو تاسو په دې کې نښه وکړئ او دا به د دې ځای نه کنټینیو کوئ نو دا به د دې نه ختم شي که نه ختموئ نو دا لاندې خړه پټه او تور لیکل چې دی دا به ځان سره چې دی دا به ووایي نو موږ چې دی دا ځان سره څنګه ووالل موږ ته به ورپسې مخ چې دی دا به اوس کولاو شي موږ ته ورپسې مخ چې دی دا کولاو شو نو دلته کې بیا هم اودي پټه او سپین لیکل راغلی وایي تاسو وګورئ چې دا اکاونټ چې دی دا به ستاسو د دې نه ختمېږي نو موږ به بیا کنټینیو چې دی دا به ځان سره وو او دا اکاونټ موږ ختمو او تاسو به داسې چل نه کوئ که ستاسو اکاونټ صحیح نو تاسو به نه ختموئ نو که نه یې ختموئ نو تاسو به بیا دا نور چې دی دا واله شي بیا به تاسو ته دا اپشن نه راځي دلته کې موبایل نمبر او ایمیل راغلی دلته به دا موږ نیکسټ کړو چې نیکسټ وکړو نو دلته کې بیا راغلی دي وایي دا نمبر او ایمیل چې دی دا صحیح دی نو که صحیح جو پرې به دی که صحیح نه نو تاسو به پکې نښه په نمبر کې وکئ دلته په ایمیل کې نښه وکئ او لاندې به بیا تاسو ته ښکارېږي اودي پټه او سپین لیکل به تاسو ته ښکارېږي دا هغه ځای نه چې دی دا ختمېږي او که تاسو یې نه ختموئ صحیح نو لاندې دا خړه پټه او تور لیکل چې دي دا به ځان سره ووایي کم تور لیکل چې دي دا به ځان سره ووایي نو موږ یې نه ختمو نو موږ به دغه لاندنۍ پټه چې دا به وو په هغې کې هسې نښه وکړله خو موږ یې نه ختمو نو موږ دغه ووالو دا لاندنۍ چې دی دا به ځان سره وو موږ یې نه ختمو نمبر هر سره چې دي دا زموږ صحیح دي تاسو به خپل وګورئ که صحیح نه نو تاسو به دغه شانتې کوئ هغه به ډیلیټ کوئ نوي نمبر هر سره به ستاسو نه غواړي او پکې تاسو ور واچوئ نو دا چې دی دا به اوس موږ وو موږ ته به ورپسې مخ چې دی دا به کولاو شي ورپسې مخ کولاو شو نو دا زموږ د کولاوېدو معلومات دي دلته کې موږ نیکسټ چې دی دا به وو زموږ هر سره چې دی دا صحیح وختل دلته موږ بیا ورپسې چې دی نیکسټ به وو چې نیکسټ ووالو نو دلته کې لاک چې دی دا ختم شو دلته کې بیک ټو فیسبوک دا لیکلی اودي پټه او سپین لیکل چې دی دا به ووایي نو ستاسو آی ډي چې دی دا به تاسو ته کولاو شي نو په دې طریقه باندې تاسو د خپلې آی ډي نه لاک چې دی دا ختمولی شئ که تاسو ته په بدله طریقه باندې راغلی نو په یوټیوب کې مظلوم یار اوفیشل چې دی دا سرچ کړئ زموږ د یوټیوب چینل به درته راشي په هغې کې موږ نور ویډیوګان چې دي هغه هم اپلوډ کړي که تاسو ته په بدله طریقه باندې لاک په اکاونټ باندې لګېدلی